بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. من في اكسل كي زمان شبار لسم نمبر كلاس اخلو خنو اكسل تبرا شو منغا فا انسرر كي كار كو هوم كو من ختم کرده دي بيا منغا دي شب كي كار كو شب سكار كي دلتا من جي كم قسم شب اخلو اغسل شو دار زيني فكي دي جي سو زمان فكاري اغتي اخسل شو وز فار اگزامپل یو جانډا جوړوم پاکستان جانډا چې جوړوم اول خو به داسې یو شیف واخلو او دې ته به یو کلر ورکو شیف مونږه خجي شیف به واخلو د دې ځینه او داسې دې ته به یو کلر ورکو گرین کلر ورکو دیزینم کلر اخستیش بیا بایو شد پلو اخلو داسی من دیتا با سپید کلر ورکو نو وائٹ خوابیار دلتا ستار پا کار دی سپموی پا کار دی نو دا براشو دلتا کی من دیزینم اخلو داشی سنگا ورکای بیاد آده دیز نمون روٹیٹ که ولی نی تاو ولی شو داسی تیک شلا کب مخ کی ولو دیزی نو ولیش دیز داشی دول کلک سر وی داشی ویسو مخ کی ولیش بیا ولی یو ستار رو ستار چیر داو خنو ستار دمون سر داره دیزی نو ستار رو اخلو دلتا بیدا سی مخی کولی شو دیزی نه دغشان تبیا دیکی من که ستودن کار هم جوڑا ولی شو که ستودن کار جوڑا ونو اکسل که هم جوڑا ولی شو داغی شان تا پکی منگا ستورن کار هم جوڑا ولی شو من برار شو دلتا کی بفرم ام سرٹ کے بایو داغی شان پر روخ رو یو شیپ پوالو داسی بیا آغت دا دیزی نمان کلر ورکا ولی شو سرنگ کلر ورکای بیا دیزی نمان کلر ورکا ولی شو پا دلتا دلتا راشم دیو گریڈنتا اور دیزنا دا کلر بیا من نارمل کولا شو کم من کلر ور کئی دا سی دیزنا ور کئی شو بیا دی مور ترا شو نو دل تا کیز یو کلر چی ور کم دا دیزنا کا بل کلر ور کم ہم شم ور کولا دا دیزنا چی من دا کلر چینج کو ہم چینج کولا شو دیزنا بی بلی پلائی شو ٹک شو بیا دا کلر من نارمل کولا دا دیزنا بدا سی و مخ کی زود دا سی دا سو تخکاری بل تا سیل بگی خکارا شو شم رمدن ورکوالی چې کلر ورکوی شي ټیک شول بیا که دې کې مونږ لیکل کوو نو را به شو ټیکس ته به راشو نوم ته به راشو دلته کې به ټیکس ته راشو انسرټ ته انسرټ کې به بیا مونږ دې ټیکس باکس ته راشو دلته به وکړو چې څه لیکل پکې مونږ کوو لیکل به پکې وکړو که دا به مونږ ڈیزائن ورکولی کرو تا داسا آغا با دا با ورکولی شو ٹک شو دالی کل بسا لیکو دا کل بسا لیکو دا دیزی نو بتا ڈیزائن ورکولی شو چکم ڈیزائن باند دا کل کاؤ ٹک شو
زی سول زیر بیا دیز نمانگا دلی کلو کلر ورکاولی شو چلی کل من کلی کم داری کل من ورک کلو تا من دیزی نه کلر ورکاولی شو تکشوالی دی شپ دا شپ بارډر ته چې مونږ کله رکو نو شپ باندې به کلیک وکړو دلته به راشو شپ بارډر ته مونږ دا کله رکولی شو ټیک شو بیا دې ته شړو سوری ورکوو نو کې چې اخلو دې ته هغه ورکولی شو نو دې به سوری به دې ته ورکوو دام لیکلو ته چې مونږه سوری ورکوو نو دېس نه ورکولی شو داسې تریډې لیکل به دې کې مونږ څه وکړو او هغه ته چې مونږ سوری ورکوو هغه دېس نه ورکولی دېس نه خو مونږه لیکل مخکې ویل لیکل سنټر باندې